زده کول د نورو ژبو کمال دی، زده کول د نورو ژبو کمال دی، خپل ژبه هیرول به کمالی ده. سلامونه مرګرو، محمد عمرانی ما، او نن به خبر کوو د مورنۍ ژبې په حواله سره. نن یویشتمه فروری ده، او یویشتمه فروری په ټوله نړۍ کې په عالمی سطحه د مورنۍ ژبې په درناوي کې منځره کیږي. اوله خبره خو زما د ادبي ټولنې سره داسې تعلق نشته، خو پرون مې داسې د ډاکټر دیدار یوسفزي صاحب یو پوسټ کتو. ډاکټر دیدار یوسفزي کوم چې د فیسبوک د لارې یو مخور سړی دی او زیاتر د پښتو د لیک لوست کې کار کوي، نو هغه داسې یو پوسټ ورکړی و پرون چې سبا یعنی یویشتمه فروری کومه چې د مورنۍ ژبې په درناوي کې منځره کیږي، نو تاسو د خپلې مورنۍ ژبې د پښتو دپاره څه نه څه کار خو وکئ، یا یو ویډیو جوړ کړئ، یا یو پوسټ وکئ. استادانو ته دا تنبیه ورکړل چې تاسو خپلو زده کوونکو سټوډنټانو ته هغو ته تنبیه ورکړئ چې د پښتو زده کول څومره ضروري او لازمي دي. نو ما هم دا محسوسه کړه چې د پښتو دپاره څه نه څه ویډیو جوړوو. او یو واقعه چې زما د ملګري سره پېښه شوه وه د پښتو د ژبې سره د هغې تعلق دی، هغه به سو سره شروع کوم. اول به خبره دا کوو چې د مورنۍ ژبې ولې دومره ضرورت پېښ شو، او ولې خلک د مورنۍ ژبې د اهمیت لپاره زیات تر کار کوي، او ولې زموږ د خلکو نه خپله مورنۍ ژبه په هېرېدو ده. بچه خان بابا فرمایي چې کله یو قوم ته خپله ژبه سپکه شي هغه قوم سپکیږي، او چې کله یو قوم نه خپله ژبه هېره شي نه هغه قوم ورکیږي. نو د پښتو ته که موږ وګورو، د پښتو ژبه زموږ د معاشرې نه، زموږ د نصاب نه، زموږ د تعلیمي سرګرمیو نه ورو ورو پوتې ده. او اونلي چې کوم واړه هغو زیاتره چې کوم په سرکاري سکولونو کې سبق ویلی دي هغو نه د پښتو لږ ډېر لیک لوست ورځي. خو نننۍ که موږ کل وګورو، نو ډېر واړه ډېر ماشومان او ډېر تعلیم یافته زده کوونکي داسې دي چې هغو نه د پښتو لیک لوست نه ورځي. یو واقعه به ستاسو سره شریک کړم. زموږ یو ملګری و، هغه داسې یو خبره کوله چې زیاتر هغه وی چې ما په پرایویټ سکولونو کې سبق ویلی دی، د پښتو د لیک لوست نه زه داسې خبر نه وم. نو زه په سوارلسم کې وی وم، او د هاسټل نه کور ته په چوټۍ تللی وم. نو جمعه ته لاړم د ماسپښین، که چې ته خیال وکړئ نو په ماسپښین د منځنه بعد زیاتر د پزیل عمل تعلیم کیږي په جمعتونو کې، او چونکې زموږ پښتنو علاقه ده نو زیاتر تعلیم په پښتو کیږي. نو وای داسې لږ لیټ تللی وم، نو ما سنت کول هلته زیاتر خو امیران تعلیم کوي، خو په هغه ورځ امیر صاحب نه و. نو یو بابا جی چې کوم دن هغه کتاب راغستی و، او زما په انتظار و چې د پلانکي زوی دی او دی په سوارلسم کې سبق وایي، او اوس په دې له منځنه فارغ شي او موږ ته به د پزیل عمل کتاب وایي. دا خبره ما واورېده، خو ماته خو پته وه چې ما له خو د پښتو لوست نه راځي. نو زه ما خو یو خو مې لمونځ هم اوږد کړو، او ما وی چې اوس په دې نه ځان څنګه خلاصوم، نو چې څنګه مې سلام وګرځو. نو بابا جی راته ووایي چې د راشه کتاب ووایه، چونکې ما له خو د پښتو لوست نه راتلو ډېر زیات وشرمېدم، او ما وی چې زما طبیعت سره نه دی، او د جمعه نظر زر راووتم. نو بیا مې ځان سره سوچ وکړو چې دا زمونږ د تعلیم څخه خوندو، زمونږ د لیک لوست څخه خوندو، چې خپل کلی والا ته، خپل مالی والا ته، خپل مشرانو ته په پښتو کې زه لوست نشم کولای، د دې تعلیم خو څه پیدا نه شوه. نو دغه شان د مورنۍ ژبې د زده کولو ډېر زیات ضرورت دی. زیاتره که موږ نوي کول ته وګورو، نو زیاتره کسانو له د پښتو لوست نه ورځي. الحمدلله موږ خو په سرکاري سکول کې لږ لږ سبق ویل دی، نو د پښتو لیک لوست پرې لږ ډېر پوهیږو، خو داسې ډېر نه پوهیږو. نو موږ هم پکار ده چې د پښتو په خپل زده کړو، خپل وړو ته وغوږو. پښتو زموږ عزت دی، پښتو زموږ پہچان دی، او که چېرته پښتو ورکه شوه نو موږ به ورک شو. مورنۍ ژبې په حواله سره، د پښتو په حواله سره دغې لږې خبرې وي چې ستاسو سره مې شریکول غوښتو. امید ده چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. که ویډیو خوښه شوې نو د ملګرو سره شریکه، که څه غلطي شوې نو بښنه غواړو د الله په امان.